ګوره دا شاعران صاحب شاعران دائم ګرام خلق ناشته او ما دا عبد الله بیت سبحان فضل سبحان بیت سے دا مو دی بدوالا یو دی په دوبه کې دی یو غان نکلی و چې دا پیښور خو پیښور دی کنه نو ماته نه تاسو په وینا خو ماته پتا چې پیښور خو پیښور دی کنه خدا خیال دې نه کړ چې دې کې کار سو سکے ماته دا ته مې ده نو ته لې ما وته منم خسته خسته خارونه شته دې خو څوک پکې موړ او څوک نه هر دی کنه نه چا بیلډینګ او دین کوزر پکې چا روان کړي پکې خار دی کنه او څوک په ټوډیو کارولو کې ګرځي څوک په کشا باندې بورې چلوي څوک په چمن خپلو بنگلو ته ګوري څوک مزدورې باندې لارې چلوي د چا ښایسته کوټو کمبل وي په سر د چا کمیسو نه صادر دی کنه مې اوس دا حقیقت دی ګور بچ تاسو لار شي پېښور کې په بازارونو کې مردان کې د پښتو ژبې لوی ښار چې دی لاګورې مردان دی یوسف دی او بیا په پښتنو کې د ټولو نه غټ قوم چې دی دا خټک دی هغه لطیفی مې ځان ته رامخته کړې وې هغه یو سړی و د هغه شل کاله پس لور شوی و چا به ته دا نوم ملک کېد او چا به ته دا کېد او چا به دا درې کاله دو منم دا بل به خپه شي کړه دی بلو منم دا بل به خپه شي بیا د کلو شاعران راټول کوي دی له نوم تاسو کې دی جو هغوی ټول یو یو ټکې را جمع کړو د هغې نه جوړ شو آ بیگم او بیگم در د بدخشان د رستن بی بی ماتا بخوا دی جا صبر بیگم دی دا خو یاد کې تاسو که خیال کړي پخوا دا زاړه ټیپونو زړې کیسه ټیپ وي او زمونږ دې علاقې سردارلي چکر صاحب په ډېر ښکلې آواز دی ښکلې انداز دی چې په هغه زوړ ټیپ کې به د هغه زوړ کیسټ ور واچي خو د هغه آواز به ون هغې بې سوې ویل بے چیچو وہ جنا چکوری خبریں گے دب مریم زنانا چی وعدہ کی نکری دی پہ پخوا اڑلے نو دکڑی ماں ب دکڑے خیٹ پورے تاڑ لے ہوا سہی بھائی وہ باجا ترختہ چوری ہوا اور پلار چی بروان ہوں داسی بیکڑے زم لم زم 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 لم زم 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 لم چی کلا کا کور تب ہو رہا زم بیا کے داس کرے وہ یہ انگ تنگ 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 تا واچ واچ انگ تنگ تنگ تا واچ اکثر دے زنانوں کے بتائیے یہ وہ خوار لگے تھا وہ آسوا کا پکی ہوا کھا بیا بیا داسې کوي تمغړش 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 او دې باجه کې بیا وته وي یار بیرې یار بیرې یار بیرې خو چې کله بچا پیسې ورکولې نو هغه توره وړه دوکړې نه بیا په کاڼي وخه دا داسې بې کړې خو چې بیا بچا پیسې نه ورکولې نو په باجه کې بیا وته وي ته شیخولې ته شیخولې ته شیخولې دا زه بس کوم خو دا تاسو وایئ چې دا واقعات دا تا له کوم وخت نه شروع کړی ده د پنځو په پنځم کې هم پنځلسو کالو په عمر کې دا ما دا ټوکې ټکالې ډېرې زیاتې خوښې ما په اویا روپۍ ریډو اغوستې نو چې مې کولو کو د ګلنا بیګم ګانه و پکې موسم خراب و غریډو قر قر کولو نو زه ورته غوسه شوم مې یاره چې اوچت دی کوم موټې ځمکې لرې روولم نو مور مې راغر والي وسه کې پردی ښځه پکې وژني ډېره مننه مهرباني که څه غلطي شي بخنه غواړم.